الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رب العزال خالق كائنات رب ذو الجلال زمو مستاسو هميشه دا پارا دالي دل او ردل ويل بخبل أزيم بارگاه قبول مقبول او منظور فرماي او رب لیازال خالق کائنات زموږ تاسو په ژوند کې همیشه د پاره خوله رنا او د دین فیز او برکت عافیت او صحت نصیب فرمایو دوستان څنګه تاسو معلومه ده چې نن نیورز باندې به مونږ په یو موضوع باندې خبرې تریکو یو عنوان باندې به مونږ زموږ د پروګرام سرخطوي او باغي باندې د سلورو طرفونو خبرې تریکو الله کریم د مونږ لا د حق وینا کول او بیا مونږ ټولو لا د حق عمل کولو توفیق نصیب فرمای ا دوسرو څنګه تاسو معلومه ده چې uh, زمږه د جمهوریت تورزی موضوع لکه څنګه کده تاسو په خبره باندې uh, باغیبان خبره تروسی کله کله د حالات او واقعیات او تناظر کی خبره تروسی ننن چې کوم موضوع دوستانو زب داوه ما چې د ټولو موضوعاتو کې یو اهم موضوع زما په سوچو فکر باندې دا هغه وجدا ده چې اصل الاصول د موضوع ته ویل شي او په دموګي سباینی کې د ټولو سيزونو اصل او جړو بنیاد په حواله سرب د درې خبرې بيانيږي امید لرم دوستانو چې زمونږ کمکتونکي پروګرام تڼاستي تر پروګرام اخيره پوري پدې موضوع باندې خبرې تر واوري او کوشش وکې چې پدې موضوع باندې مونږ په هم شو او سره وسره مونږ پژنکه هم د دې موضوع په حق لباندې ډېر زیات خیال وکور او سره وسره مونږ بل چاته هم د داسې نیکو خبرو واعظ او نصيحت او خاص کر د خپل اهل عیال او د خپل ماتا ته چې کم کسان دې مونږ نه بچي نو اسان نو سي خوين دیرو نه مونږ سره سوګ هم دي پدې حکلا باندې مونږه باخبر وکړو دوسن وله اهم موضوع ده هغه به تاسو ان شاء الله عز درته معلوم شي خو لیکن اهمیت بز پر ډېرو غنو الفاظ کې نوول واډما خو زب ساده الفاظ کې دا وایم چې دن پروګرام کې مونږه ک موضوع باندې خبره تریکو هغه ده چې د ایمان دولت حفاظت حد درجه ضروری ده یلمنګ د ایمان حفاظت څنګه کولې شو مونږ له د ایمان حفاظت ولې ضروری دی د ایمان د غی عظیم دولت زयकد ال اعذو بالله دا د دواړو جهانو ټولنا لوی هلاکت ولې دی مونږه د دغه ایمان د غی عظیم دولت د بچاو د لپاره سکول پکار دی د چاچا ایمان ال اعذو بالله زیاکیږي د کمو خلکو ایمان د مرګ په وخت کې ګډوډيږي که مخالقه ایمان دا الله کریم محفوظ ساتي او ایمان حفاظت داوله په دغه پر فتن دور کې غوړي ضروری دي ضروری خبره ده دا, دا چې موږ په دغه باندې مکمل توګه باندې پوي شو او په دوه پارا پرګرام اختتام پورې کتل ضروری دي دوسانو जबाब دا وایم چې اغاز اغاز کې یو کس او د چانه غلاو شو او اغه غل چاکو نغلا وشوا اگرالو اداسی او پاک غنده हسته تکه ناستو یو عالم دین یو مرشد پاک یو بزرگ حسته تا رالو او ارزردو کو چی قربان صاحب حضور س ادب الفاظ استعمال کول جی ما دا کورنا غلاوشو ز ډیر زیات پریشان ام ډیر زیات کړاو دے را تا زیات درد دی را تا د زړه او بس کور کې نور سم نه دی پاتې چې سو غل رالو او بالکل د کور صفایا وکړه او لاړو چونکه د پاکو خلکو د نیکانو خلکو د درویشانو خلکو چونکه داوی نظر چي دی دا اخرت باندي وي او تسلیم انسان له داس ورکی چې د انسان زړه وسره جوړ شي زړه وسره ټکور شي او ورته فرمایل چې دا خډېر خیر شوي دی او دا خډېر کرم نوازی شوي تاسو سره نو اقص زیاد سوچ کړي په وته چې کرم نوازی د کمې خبره شوه دا چې سوایرانه یوړل خیر د کم مخه رالو ورته فرمایل چې خیر په دې بنیاد باندې ویلو چې تا نه غلا و شوا سامان در نه یوړو څو دا به در نه وړي څو خردونوش خوراک اشیاء به در نه وړي د کور ضرورت او سيزون به در نو چت کړي وي ورته وي فرمایل چې غلو سامان او چت کو لاړو خدي په بازار لدا هر څه واپس بیا در کې بدلې به در کې در لا ورته وي خير په دې باندې دې چې پزړه کې د ایمان دولت خو محفوظ دې کنه شیطان خو به در نه چرته د ایمان دولت غلا کړې نه وي په ایمان باندې خو ته برابر اچ اوج بس چی کم رب باندېستا ایمان دې کم خالق او مالک باندېستا ایمان دې اغه په د دقیقې لا اجر دل لدر کې احلاک دی ورته فرمایي تبا دي اغه خلک حضرت ورته فرمایي تبا دي اغه خلک چې اغه وي د زړونو نه د ایمان د دولت غلا وشي اغه تبا شو لا اغه خلک تبا شو على حسب الله او اغه خلک ظاهري تور باندې تبا ندي صرف نقصانیش ول چې کوم خلک نه د کور غلا وښوا اغه وي صرف د فلحال له نقصانیش ول د مال نقصانیش ول او د تاسو نقصان بدلې او اجرونه رب ذل جلال ورکي ورته خو لیکن کایو شیطان را ولګي یا انساني شیطان را ولګي انسانانو کوم شیطانان شته من الجنۃ والناس نه الله پاک د پناه غخت حکم فرمال دی چې انساني پرينه انساني شیطان نه او د رنګ د جني شیطان دواړو نه به پناه واړي او انسانانو کوم شیطانان شته او په شیطانانو کې پريانو کوم شیطانان شته دی اغه انسان نوکسانی نشو اغه انسان تباه شو چې چا یې د زړه د کور نه ایمان چا اوچت کړل حسب الله د ایمان غلاد چا نه وشو اغه انسان تباه برباد او بربادت شو دوستانو زمونږه موضوع هم دغه ده چې په دغه فتنو په دغه دور کې او په دغه پرفتن دور کې چې څومره الفاظم زدا وایم پخپلو الفاظو کې د زیات تک چې څومره په فتنو دورې څومره د فتنو دورې نو زوایما چې ما سره غالفاز نشته څومره د دا فتنو دورې کمنګای واخ لري دام یو فتنیو صورت اختیار کړي ده کغه مونږ دغه حالات واقعیت ته وګورو که تاسو مونږ په دغه خپل حالات باندې تجزیه کول غاړوم نو کافي وخت په لګي خو زه به دا وایم بغیر د تجزیه نه ځکه چې تی یانو باندې پټاک شوګانو باندې مختلفو پروګرامونو باندې تجزیه نګار ناشتي سوک دچا تالی سټی دی سوک دچا تالی سټی دی سوک د یو غله صفائی کوي سیاسی ډلې لا سوک بل سياسي ډلې لا صفائی کوي یو چینل د یو صفائی کوي بل چینل د بل صفائی کوي الله پوه شاو د خلک پوه شاو خپل کار به کوي خدوم را بزوه ما چې کچری مونږه اسلام اسلامي نوکته نظر باندې او ایوم او دغه دور ته مونږه پر فتنه دور وي د فتنو دور چې هر طرفه فتنه نه مراد صرف د چېک مونږه تاسو په ذهن کې فتنه د فتنه مراد د ازمایښونو دور, دور, دا. دا دور دا. دا دی امتحانات دور دی د بي سکونې دور دی دا ټول کچره مونږ وګورونو په دې واسکې مونږه په حد درجه په امتحان کیو ایماني امتحان کې مونږ یو تاسو یقینو کې جهاد درجه مونږه ایماني امتحان کیو خدانه خواسته خدانه خواسته چې مونږه اسنه چې د ایمان دولت چې خدای پاک مونږ لا سینې پروخانه کړي دا اسنه چې دا چرتہ ګډ وډ نشي چرتہ زویف نشي چرتہ کمزور نشي چرتہ ته ټوړې په دغه اغستو کې چرتہ مونږ چې خدای دې ما العاذ بالله ایمان تبا او برباد کې مونږ وایو کنه چې کی څه لنجه کنجره شنه خدای دې ما ایمان العاذ بالله تبا او برباد کې چې دا خبره دا سین نه نو چې کله دا دی چې د ما ایمان تبا او برباد شي دی دی الفاظو بیا څه مطلب دی همدغه وخت چې په دې وخت کې زمونږ له ایمان حفاظت چه دا حد درجه ضروری دی او ایمان داس یو باریک لندن دی ایمان داس یو باریکی د پد کې چې راوړلو کې محد درځي باریکی دا اولیاذ بالله لوکي باریکی د بچی صرف هو شي الله پاک تا چرته سو وای ته یو وي تا چرته سویل غټول زمانم به د ایمان د عمر آسان هم دي اولیاذ بالله کچره د دي د ختمدل او زاکې دوه خبر راشي لکه سومره باریک دی راوړلې باریک دي دارنګتلې لم حد درې باریک دي پي سومره زبردست سیس دي سومره کوله سیس دي چې هر یو سیس ترې نه جوړيږي هر قسمه وټامنز پکښتا لکه سومره بهتري دي اومډومره په معمولې سیس به ځای ځکه خودو سره خرابېږي سومره زر یو چرته معمولې کتره د بل سیس پکې راپري وتم زایکایم بدل شي خوندیم بدل شي او ګرمه موسم کې یو لس منټه فرېج نه بهاري مزبیا خرب توراب نو سمره چې مزیددار دي پیسې عمره ویتامنز دي پکې سمره بهترين دي اومدمره نازوکترین هم دي عمرانه کې دین اسلام ته موږ ته چې کوم درس راکړه دي د ایمان په حق لا بالخصوص نو ایمان راوړل هم دمر څخه ګرهان کار نه دی الله تبار و تعالی په مهرباني باندي بس الله يومنل او د الله رسول اخير خاتم النبين منل قران منل بدیتا چې ستا مؤمن به اته نه سيزونه ویلې شي الله پاک رسول پاک او پیغمبرانو قیامت او اخر او کتابونه منل او فرشتي منل دا ټول تقدير د خیر او د شر منل دا بس یم صرف منل ایمان دی خو لیکن پدلو کیو معاذ بالله زه کیدو کیو هم اعوذ بالله مطلب چې جرزياته باركي او نازوکته پکه پروت نو موږ سره کاراته موږ داسې وایو چې راک چر داسې شي لازم <العزو> بالله ما دې ایمان ته بشي دا چې یې خینی بدن باندې ویخته و دري دا څه غوړه خبرانه دا خاص کر زنانه چې کوم دي دی. په دیسې سکیم ډیر زیات به احتیاط دي ادارې کسر مونږ سړی واخلوم په کاروباري روزګاری دنیا کې چې تاګیر راګیر شې چرته لڼ تنگ شې چرته قرضې مرزي بوج وغير راشي وس خو دې د کچره ما بس الله یو سوره انتظار ته وګو کدرم نقل فلانکي تاریخ باندي بس ایمان مدته باشي وبقدم با با وي وبكي چې ما ایمان دستاشه یا ما نه کومل دستاشه لکه دا داسې مثال لري لکه سوچ او فکر چې انسان واخلې لکه په موبایل په با بلوټوټ باندې یو سيز یو بل سيز ته اوري راوړي ما ایمان دستاشه او ما نه کومل دستاشه الله عز وجل ما ایمان ته باشي او ما اخرت ته باشي د ټول سيزونو دوستانو اغزي چې د ایمان د زوال د پاره اسباب جوړیږي په دې سره ایمان تباکه یي زما د ټولو خبرو مقصد دا چې کچري د چا الله د نکی مالی نقصان وشي الله د نکی جانی نقصان وشي یا الله د نکی د چا نور قسمه نુકسانات وشي نو هغه نુકسانات دا سړي چې اغي په بدل کې الله پاک اجر امر کړي الله پاک ګنام معاف کړي الله پاک ثواب امر کړي د دنیا بدلې امر کړي اخرت بدلې امر کړي خدا ټول چې هر سم وشي ارې بدلشت خو لکه د ایمان دولت العازو بالله د دین نقصان د دین نقصان بدلنشتا چې دشتس زده کړې هم تباقيږي او سر رزکه چې ایمان ما ارز کو ایمان اصلل اصول د ایمان د ټولو اعمالو د پاره اصل د جړ د نو کچره یو انسان هر سوم رحم یو غټ نه غټ ترانسفورمرو لګي او ټول نه غټ ترانسفورمو لګي ټول نه اعلیو لګي د امریکې نه راوړي او پاور فول ترانسفورمر ولګی او کور کېم فټینګ د بجلی والا اعلی وایر ولګی او اعلی فانوسونه او رڼاګانو د پرابلپونه او سس ولګی خو جو سو پورید د ترانسفورمر لا د ګریډ نه بجلی نه وی راغله نو په ترانسفورمر بسو کې دارنګ په کور کې جو سم اعلی اعلی فانوسونه لګیدلې د سپینو زرو د سرو زرو بورت اور کړې شوې دي او په کرډونو کرډونو باندې فانوسونه او بلپونه او لائټینګ شوې کور کې وچکهله د ګریډ نو ول بجلی نارাজি ټرانسفورمر لاو ټرانسفورمر کورل بجلی ناراولی نو په دغه فانوسونو باندې بسوک سوک هم درش عند ایمان هم د هغه بجلی مثال لري تر سو پور چې کا دا دا انسان پښوند کې د غیبت نه د بچ کې دو رڼا لګې د مونځ رڼا پکښتا د او د ذکر د تلاوت د هر قسمه انسان پښوند کې لائټینګ شو دی خو لیکن د لائټینګ کې چې کوم لیټونه لګې دي په دې کې براناسو کراولي دیکه بده ایمان رناچیدا وکړنا راولي نو هر څومره انسان تهجد گزار شي زکات ورکون کې شي حج عمره برابر شي خو کچره خدانه خوصه سباله د ایمان د زوال خبر علی عز و بالله تعالی نو به انسان چې څومره لیټونه لګولی دی بس هغه بند پاتې شي د ایمان نه پکه بند پاتې شي نو دارانګي ایمان دوستانه معرس کول او چې ایمان اصل الاصول دی په دغه په ور فتن دور کې زوري خبره داده چې مونږ د خپل ایمان حفاظت او کچره د ایمان حفاظت عناص بالله او نشي مونږ ته 13 مثالونه قرانه کریم کې پاتې دي الیاذ بالله احادیث مبارکه او کې مونږ ته پاتې دي تفصیل باند هم خبره تریکو خو صرف اشاره ته د رسول غوړم کچلي مونږه برسیسا غوند یو عابد عابد واخلو مونږه بلعم بنه باورا غوند یو عبادت گزار واخلو چې اغه د موسی علی سلام به د بی کړه هلن کې اغه مستجاب دعاواتو چې چا به بارک به دعا وکړه بلان به نبعو رسم دستی به دعا قبولې دا چا به تبه دعا وکړه سم دستی به دعا مستجاب دعاواتو یا مختب لا سونه نور او ځای کسب حق لبان به دعا قبول شو خو لیکن چې کله به خلق رالن او موسی علی سلام نبوت اعلان وکړو ندغی تا چا او ویل چې تاسو د موسی علی سلام په خلاف بدعا وکړو دور ته وی چې دا خدای نبی دی ز څنګه بدعا وکم په لنډه توګه باندې ما مخکیم دي خبره وضاحت ترسره کړو چې دی د مال او دولت لالچولو ورکړو نوبیا چکلا د دعا کول چې موسی علی سلام د العز بالله هلاک شي نو د موسی علی سلام د نوم په ځای باندې به بلم بنې بوره خپل نو مغاستو او خپل نومه واغستو او بیا تبا او برباد شو او العز بالله بی ایمان د دنیا نه لاړو یا پینځسو کال عبادتونه کړو یا د خدای پاک په پا حضور کې په کلونو کلونو باندې سجده کړې وې او په کلونو کلونو باندې د الله پاک یاد او ذکر کړو ریاضتونه کړو مجاهدات کړو د خدای پاک راضی کیدو لپاره د سسنو کړې خو لیکن چې کله د الله د نبی په خلاف باندې دا لاڅو چت شو یو قسم مقابله یې شروع کړه د الله د نبی بیا د بی شروع کړه الله تبار و تعالی واپس ایمانم توغسته مرتبهم توغستا او د دغه دنیا نه لاړو تر دې پورې علما وایي چې برسی سادر خوله سړیو برسی ساب دا د سپې په صورت کې جهنم لذی او هغه د نیکانو خلکو سپېچ کوم د اصحاب کہف ته سورته کہف کې ذکر دی اغه اصحاب کہف سپېچ دي د برسیصا په شکل کې جنت داخليږي او برسیصا به د اغي سپې په شکل کې جهنم ته دا داخليږي نو دا خو زدارس کول غواړم چې کله انسان اعوذ بالله بدبختی پرآشي نو بیا د برسیصا غوندي او دارنګي بلعم بن باورا او بلعم بن باورا او د برسیصا غوندي کاسان چې دا وبیا جهنم ته داخليږي نو غرض مده چې ایمان دولت چه دوستانو د حد درجه د دفاعت ضرورت دی کچري زمونګه د موبایل د لپاره یو کور اخلو چې چرته سکرچ نشي او چرته خراب نشو سبالې چې خرسومه نو چرته قیمت راته کم نه کی یي مثال تر پر بدن سیفټیز لپاره يخني کې مون کوټه چو و غیره و غیره یا مثال لاس کې دوستانی اچو سر باندې پټکه ټوپې از زنانا صدر اچي و غیر خپو کې مونږ جراوي ولې سيفتي د لپاره چي دا د یو بدن مده د حفاظت وشي دارنګي د دا نیک اعمالو په ذریعه باندي د ګنا نه بچ کېدو په ذریعه باندي د ایمان سيفتي هم پکار دي د ایمان حفاظت هم پکار دي زکه چې د نور ټول سزونه تل راتلې شي کلاړ راشي نو, را نو خبره تر ب کې دوه مره نشته دي الله پاک وبيام حجر ورته ورکی انسان ته خو لیکن د ایمان سیفټی چي دا د ایمان حفاظت چي دا حد درجه ضروری دي او بیا په داس دور کې هر طرف ته سوشل میډیا دور دي هر طرف ته فتنو دور دي هر طرف ته د گناهونو اسباب ډیر دي دی. د نیک اعمالو اسباب چي دا اگر چي ډیر دي دی خلک فالو کوي کم خلک اپناووي کم خلک نیک اعمالو زا پرونم علماو ته یو خبره کوله ما چی دا چې کوم ویډیو غاني اسلامي دي نو چې هغه او کتلی شي نو 150 160 شعر لیکلی چې دا شعر شوه دا 150 بار او چې بیا او کتلی شي چې ویوزي څومره دي کتلی شوې څومره ده نو 3540 بار نو خلکو کتلی 40 بار او شیر کړی 170 کسانوي 43359 او 1359 نو وجه د دې کې څه پته لګ مطلب دا چې مونږه ګورو نه صرف شر کوي زمړ سو خو بيو ګوري ټیک د چاغه م ثواب ده او بار هر په داسې دور کې مونږه راغلیو چې اسباب د نیکی چي داه حد درجه کم دي او د ګناهون اسباب چي دا حد درجه زیات دي نو چې کړه داسې دور راشي چې ګناهون او اسباب زیات شي د نیکيانو اسباب کم شي دیتہ د فیتن دور ویل شي په دغه فیتن دور کې بیا د ایمان حفاظت چا ده حد درجه زوري ده او دا مامله چې د حد درجه نازوک وي قران کریم او احاديث مبارکه او کې ډیره خبره په دې باندې ذکر دي خو د می نه باد برازو او تاسو چرته مزه موسرو سی واپس بیا راځو نوسان و زلی بیا هرکلیه او سړی مشي وایو بخاری شریف حدیث مبارک ده په یو جنگ کې یو صحابي رسول روایت فرمایي چې حضور مبارک عليه الصلاه والسلام د یو کس بارے کې و فرمایل چې دا جهنمي ده صحابي رسول فرمایي چې دا قسمه او کته نو په جهاد کې دومره زیات پو جوش او پجذبي سره د کافرانو په خلاف لړاوي دو چې داغتوره بالکل تیز روانه وا بس کافرانو نبی او شڑک اوچته ولو ظاهري حال له داو چې مونږه ویل چې د دنم دلیر سو کې دیشي د دنم زورور او مضبوط انسان کې دیشي د دنم زیات والا اجر والا غټلو والا انسان سو کې دیشي چې داغه د دا کافرانو په خلاف باندې چکم په بہادرې سره او کم دليره سره کم جهاد کول او کافرانه کم نیستو نابود کول کافرانه واسل جهنم کړه نو مونږه زړه کې وې د اسومره دليره او شجاع انسان دي خو یو طرف ته دغه ظاهري حال ده بل طرف ته حضور مبارک ارشاد فرمای چې د جهنميان نووي دروي فرمایي صحابي رسول فرمایي چې ما زړه کې دا و چې دا څنګه حضور فرمایله چې بوند کار دی ظاهري حال جنتيانو دی او حضور فرمایي دا جهنميانو نوي خو یې لنده دا جز راوي فرمایي ز دغه کس پسی شو ما او ډیر کوټره پکې اوکړې او ډیر کسانی اول سي زخميان سي مړدار کړل خو لیکن دا سه وخت رالو چې په دغه جنگ جنگ کې دېهم زخمي شو او زخمی کېدونې علاوه دا کسوي زور پسيو دا ما وکتل چې دا کس, کس زخمي شو او داس یو ساید ته شو کافرانو نه او جو ساید ته شو نو چون کې دوه ډېر زخمي شو چې زخمیدو هغه زور هغه تکلیف برداشت نکو نو ځکه ما خپل لته روا هغه ځان سینې ته کې خدا او په سینې ور پور کې خدا او خودکشي وکړه نو بیا ما دا خبر او کړه چې حضور مبارک رښتیا فرمایلی او حضور صلی الله علیه و علیه وسلم چې کله دغه کس نه خبر شو حضور مبارک ارشاد فرمایلو چې دا انسانان به وي چې دا غوی عمل به د جنتیان وال روان وي خو په اخر کې به تر نه دا سه کار اوشی اعوذ بالله اعوذ بالله چې هغه انسان به جهنم تلاټ شي او حضور فرمایي چې یو کس به داسې ډیر وي چ هغه به پښون کې جهنميانو کارونه بکي د الله تبارک وتعالى د ناراضه مندګي کارونه بکي د خدا خداوند دې قدوس خلاف کارونه بکي خو لیکن اخر کې به الله کریم داس یو د دا نیکی توفيق ور نصیب کی شدا ټول عمر د جهنم عمل كون کې به جنت تلاړشي او ټول عمر د جنت عمل كون کې به جهنم تلاړشي او حضور صلى الله عليه واله وسلم ارشاد فرمایلو چ انما الاعمال بالخواتیم حضور فرمایچې بشکا دارمدار د دا انسان د اخرت کې د کامیابی چ دی د په اختتام باندې دی په عقوبت باندې دی په اختتام باندې د انسان د دنیا نه په تروب طلو او پرهلت باندې دی حضور فرمایل چې د انسان اخیری نجات چ دی اختتامی ا جوان باندې دی یعنی د انسان کچري ز اخرت کې دا غه د خوده پاک سره کوم معاملات دي نو هغه خدیو کبد دي انسان په اخر کې سو کړه لوک کخیو کړه لوک کبد پاغي باندې په فیصله کیږي نو حضور مبارک د پیغام نمونته دا پته ولګي د حضور مبارک مونته دا یو درس راکړو چې ظاهري ک يو انسان ډیر نیک عمل کوي خو لیکن بیا هم د خپل خاتمه د لپاره ضروري یریږي دا بنه کی جرات بنه کی پدې باندي یو کلک 10 اعتماد بنه کی چې بس اس هم زمونږ گزارم یا متاجد گزارم یم روجیم نس هم زکاتونه مر کوم هر کال عمر او حجم کوم نه نه بلکې اختتام اعمال او دارمدار په اختتام او عقوبت او اخیری انجم باندي دی د دې د وجه نه هر وخت انسان لا زکه مالک کی چې الايمان بین الخوف والرجاء انسان به د ایمان دته ویل شي چې انسان به د الله تبار و تعالی په بارگاہ کې با د بخښني امید هم ساتي او د الله تبار و تعالی د ذات او د صفات او د عذاب نه به يرم ساتي نو يره امید واړ بد انسان پسړه کی وی اغنبات انسان ایمان سلامت تیرول شي خو کچريو انساني بس يره ای وی يره ای وی خو الله نه امید نوي دا یارم قابل قبول نه ده یا الله نه مونږ لکه څنګه مونږ یو امیدم ډیر ده یارم نشته ده امید الله پاک مهربانه ده خود پاک غفور رحیم ده او مرا الله پاک ډیر لوی بادشاہ ده او الله پاک د مونږ په منزو نو سکی او الله پاک د مونږ په سیش دو سکی او الله پاک ته د مونږ سیش دو س ضرورت ده هغه اصل الله پاک مهربانه ده مسوب وای جزاء جنات طالعه دا ټول خبره درستی د کې شک او شوب نشته خدا هغه امید ده چې په دې کې خوف نشته یار پکې نشتا نه امید الله نه ډیر او ساته چې سمرم ساته خو سره د یار نه او یار بسوي چې هر سبکه ټول امید بساتې خدا الله د یار د وجنه به ګناهون نم ځان ساتې الله د یار د وجنه به نیک اعمالهم کې اغنبا دستا امید چي دا درسته لکه دې عام یو عام مثال ارس کول غواړم یو سټډنټ ته او هغه وای چې زمونږ فلان کې اسلامي ټیچر یا د فزکس یا کیمستری د بایو ټیچر د ډیرغه انسان دی بلا تشبیه او تمثیل او ډیر خوش اخلاقم دی او ډیر خدای او خ مارکس هم ورکی او د وی زمونه بس سبا سم د اسلاميات ټیچر پیپر دا او مفتی سیب یا قاری سیب یا شک مولانا سیب ډیر زیات خ انسان دی پیپر کوله خالی ور کوم نو مالبه 100 کې 100 مارکس را کړی ما پاس کی لږه کله یو کس له خالی پیپر راشه اگر چې دا سټوډنټ د سټیچر نه داغه د اخلاق او داغه هر یو سیز نه ډیر مطمئن دی خو دا له خالی پیپر ورشینو دی به د کم سیز نمبر بوله ور کوي د دغه امید خو ټیک د ټیچر متعلق خو لیکن د سکړې نه نه دله به کم سیز نمبر ور کوي بلا تشبیه او تفصیل دارانګه ایمان هم زمونږه عمدہ درس را کوي چې الله کریم د ذات به بارکه به مونږه خدای پاک نه د الله تبارک وتعالى د شان مطابق به الله پاک نو امید ساتو او شاک په کې نشته دی خو لیکین د دغه امید سره سره د امید دویم نمبر او خوف دی د دو run دي سره امید او خوف د دواړو د run چي یو ځای شي هغه نه ایمان جوړیږي نو غرض مدا چې کيو انسان د ير د وجه نه د الله د ذات نه نو امید دی وی دامتیک نه دا دی ځکه چې څومره الله نه وایرهږي الله پاک دیارې دوچ کم شان د اخروستو زار سکول غاړم نو غرض دا چې رب عز والجلال خالق کائنات مونږ ته د حبيب لبيب عليه الصلاه والسلام په ذریعه باندې موږ دا درس راکړی چې انم الاعمال بالخواتیم اختتامی چې کوم د ژوند اخیری حالات واقعات وینو پاږې باندې با رب عز والجلال چې دا فیصله وکي ابو هرره رضی الله تعالی عنه حدیث پاک مبارک ته تفصیلی حدیث ته حضور مبارک ليو صحابي راغي ابو هرره رضی الله تعالی عنہ ارشاد فرمایي چې جو صحابي رالو او حضور مبارک مبارک تاس تا کئ او سمر بوډاو او دمر بوډاو چې ابو هرره فرمایي چې داستر ګروز پسترګو باندي را پرې وتی هغه ډیر عمر والا کسانو د روزي غټي شوي او سپینې شوي او پسترګو باندي را کوشي شي نو صحابی رسول ابو هريره فرمای رضی الله تعالی عنہ چدا ارز رالو ارز کی یا رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ما طول عمر گناهونه کړی دغه بوډا کس ورته وای یا رسول الله ما طول عمر گناهونه کړی ما به علم معاف کیچره کی زی ایمان راوړم وزور ورته ارشاد فرمایل چې ااو بالکل به با الله تبارک وتعالى تا معاف کی بیا ورته ارز کی یا رسول الله غدرا تی و فجراتی یا رسول الله ما خو ډیر زیات غړ غړ گناهونه کړی ډیر ژوند کې م ډیرې لبجبونه کړې دي دی. ډیر دوکي م کړې دي دی. ډیر گناهونو سره مخامخ شوم هغه باوجود به مم الله تبارک وتعالى معاف کيو ار حضرت ورته ارشاد فرمای او حضور مبارک تو فرمای چې بالکل د ستاب د گناهونو الله پاک معاف کړي ار چې یا رسول الله ما خو دومره گناهونه کړې چې کچره ز ما گناهونه تمام انسانانو باندې تقسیم کړې شي ټولو انسانانو باندې تقسیم کړې شي ما دومره ګناهونه پټولو انسانانو باندې باندې بم تقسیم کړې شي او هر چاته به دومره ګناهونه ورسیږي چا په خپل باندې انسان ګناګار ثابت شي حضور مبارک ورته ارشاد فرمایلو چې پد دا ګناهونم درب عز الجلال معاف کول شي په دې دوران کې د صحابي کلي مو وايي او مسلمانۍ گی واغې نه بعد ابو هرره رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرمایي چې دا صحابي روان شو لسکي کونټیو او په دا موړ باندې تابېدو او دا ویچ الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله لوی دي الله لوی دي الله لوی دي دغه صح انما الاعمال بالخواتیم خبره دا یو طرفه د بخاری د حدیث مبارک صحابي صحابي رسول فرمایي چې یو کسته وغه په کم حال کې جهاد کوي کافرانه کو ترکل ټوکړې ټوکړې کړل عذور فرمای چې دا جهنم تزی زکه چې اختتام په داسې طریقے باندې وشو چې په خپل باندې خودکشي وکړه او بل طرف ته د صحابي رسول چې هغه د بوډا والي د وجه نه روزه باندې پسترګو باندې را پریوتو سپینشي او په کونټه او پامسا باندې راغله و خو لیکن هغه اختتام کې دمر ګناهونه چې انسانانو باندې تقسیم شیم نو انسانانو د پاره کافي دیغه گناهونه خو غی بوجود هم هغه اختتام چي دا د الله تبارک و تعالی په ذات باندې ایمان او په دین اسلام باندې په ایمان باندې و شو الله کریم ورتا بخنه ور نصیب کړي صحابي رسول جو شو غرض مدای دوستانو چې حضور مبارک فرمای انم الاعمال بالخواتیم انسان درو مدار د اخرت د کامیابی او د اخرت د ناکامی په اختتام باندې دی اختتامی ژوند تاسو سره تیر کړو بس دا سه زب د دې کی دې طرف ته اشاره وکما چې کله نا کله موږ هم موږ هم تجاوز کوو ډیر زیات تجاوز کوو په هغه صورت کې موږ زیاته کوو چې کله خدا نه خواسته یو څنګه دے هغه ته الله پاک ہدایتو کې اختتام کې هغه ته الله کریم خیر ور نصیب کی یا مثال په پري وفان کار دے یا یو ډرامه نه ګار دی یا یو فلم اکټر دی یا اکټر اده او هغه د خپل ژوند چې سمرا ژوند تیر کړي یا څنګه څنګه تیر وی هغه د هغه ته پاتوي خو لیکن اختتام کې داسې او الله تبارک وتعالى ولله هدایت ورکی چا تهوبو باسي مونږه متوجي شي الله کریم ته متوجي شي نو بیا زموږه کمنټ سوي زموږه راي سوي پرې د مړه اوس په داده کولو اوس په اخر کې چې کله بوډا شو اوس نشه کولای او دارنګ فلان کې کولې شوډینګلې کولې شو بس اوس د جمعه تو نیوستو مسلو نیوا یا ساتي داده الله کریم قدرت او پنظام او په تعلیماتو باندې اعتراض نه الله الله پاک او حبيبي پاک فرمای انم الاعمال بالخواتیم انسان خاتمه څنګه شو د انسان اخیری ژوند څنګه شو خدام نه چې بس انسان وای زب اختتام کې ټیک شمه نه اختتام چا پته لګي چې زه باغه اختتام ته رسیدم او کنه چې کوم اختتام زما پزړه کې دی چا خیر اخر کې بوتي شمه اخر خو د چا سم پته نه لګي ما ته نږدې ورزوکي د خپل خبرو نه د خپل ژوند د تجربات نه پته ولاګي دا چې د اختتام چا پته نه لګي چې اختتام بسوي د اختتام انسان څه سوچ او فکر او د صد ژوند ارادي وي خو لکه اختتام صرف الله تبارک وتعالى تا معلوم نو دی نو د دې دوچنه دوستانو په دغه پروفیتن دور کې چې کوم فیصله په اختتام د انسان باندې کیږي او اختتام اومده ده چې انسان د دې دنیا نه په ایمان سره لاړ شي زغه قرآنی کریم آیات درته پیش کومه د دمینه بعد چې الله کریم په خپل فرماي لې دي چې تاسو داسه حل کې مړشه چې کوم حال د تاسو د ایمان حال وی په دې آیات کریمه باندې لګ خبره طریقو سره د وضاحت نه وړې د مينې په چرت مزه مونږ سره واپس بیا راځي دوستانو زلېبیا هر کله او سټریم شي ولکاسنګا موږ د ایمان د حفاظت په حواله سره چې په دې دور کې ایمان حفاظت حد درجه ضروری دی زه په دا دعا کوم رب کریمه د پیغمبرانو د ایمان په خاطر د اصحاب کرامو د اهل بیتو کرامو د بیت ایمان په خاطر د هغه مؤمنینو د ایمان په خاطر چې چا ایمان ترک کړي یا الله پاک د غیپ تصدقه په وسیله سره زموږ دی ایمان خیرو فرماي زموږ ایمان محفوظ فرماي د دنیا نه موږ ایمان سره بوځي رب کریمه موږ د ایمان دولت کلم مزایه کې الله پاک موږ د ایمان دولت سره بوځي موږ په ټول عمر کې د ایمان د دولت قبر قبر آخرت آخرت ایمان پر نه باندې هميشه زموږ سینې او قبر کې قبر او په آخرت کې آخرت د ایمان په نورو پر نه باندې او ساتي صورتِ آل عمران کے رب الجلال خال کائنات ارشاد فرمائی آیت نمبر ایک سو دو کی الذین آ منتق اللہ حق تقات اللہ فرمائی اے ایمان دارو تاسو اللہ نہ او گئے سنگ چ اللہ تبارک و تعالی دا یر شان دے سنگ اللہ پاک شان دے دلہ اللہ پار و تعالی دا شان مطابق د اللہ نہ او گئے بل آیت کریم کے رازی راضی دت تفسیر دے فَتَقُلْ لَهَا مَا اسْتَطَعْتُمْ سُمَرَ چې تاسو د الله نه دیری دوه قوت طاقت او طاقت لري اومدمره د الله نه او یریږي او بیا مزید الله فرمایي ولا تموتن الا وانتم مسلمون رب الجلال فرمایي تاسو داسه حال کې مړشه داسه حال کې مړشه چې تاسو مسلمانان یې یعنی تاسو به ژوند طول عمر په دې سوچ او فکر کې تیر وای چې رب کریم ما مونږ ایمان زوال نو ساتي مونږ ایمان شرمړکه ییني مطلب دا چې د ایمان د سلامتی او د بچاو د پاره چې کم سي زونه دی په ژوند کې هغه به اپناوې پاخه باندې عمل کوي د دې د پاره چې تاسو داسې حال کې مرشه چې تاسو ایماندار وایم امامي غزالي رحمه الله تعالی او دغه نور علماي کرام ډېر قسمه خبر ذکر کړي دي پاغي باندي م خبره طریقو خو لیکن الروز الفائق کې یو خبر لیکل شوی عبد الله المعذن رحمه الله تعالی ارشاد فرمایو دا خبر لګه پغور باندي واورې عبد الله المعذن علیہ رحم فرمای ز تله ما د حج او د عمره سعادت لپاره بیت الله شریف ته الله کریم د مونږه مقبول شوي حجونه او عمره بار بار په ژوند کې نصیب فرمای عبد الله الموذن رحمت الله علیه فرمای چې ما طواف کولو او د خانقاهی شریفه غلاف پورې ما یو کس ولید چې هغه بالکل راز وڑند او راز وڑند د خانقاهی غلاف داسي کلک او مضبوط نیولې او ژاړي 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 سترګو نه اوخ کې راوانی دي ګیره د اوخ نه ډکده او ب صرف د یو دعا کوي هندا یو دعا کوي کومه دعا کوي ومدا دعا کوي چې کوم آیات کریمه کې ذکر دا چې ولا تموتن الا وانتم مسلمون ممبړه کېږي مگر حالت اسلام کې دا ومدا دعا کوي یا الله مالا دا سه حال کې مرګ راواله جزم مسلمانیم یا الله ما مسلمان مړ کی یا الله ما مسلمان مړ کې دا یو دعا دا چې غېری سوری دي جړه دا فریاد دي د ځړه آه او بوکا نه او الله ته یو دا یو سوال کوي عبد الله المعذن رحمه رحمه الله تعالی فرمایي چې ما په دغه کس په حال باندې ډېر رحم رالو چې د زومره جړا او دومره فریاد او صرف یو دعا غواړي چې علامه دي دنیا نه ایمان سره بوزي د دنیا نه ما مسلمان بوزي همدغه یو دعا کوي خو فرمایي چې ما ډېر وخت پورې انتظار وکړو خو چې کله د صاحب چې جړاو فریاد او د دعای کوله فارغه شوه د دعانه او جړانه او کوکو سورونه نو بیا چې کلمہ اولی دو زور پس شاته شو ما مناسب چې کله او غنل ما ورته ارزو کوچی حضور والا تاسو دغه یو دعا بل دعا بل حاجت بل ضرورت نه لره بس دغه یو دعا ماته فرمایل چې او بالکل بس الله متول ضرورتونه پوره کړي دی پوره کوي سم مات او سو ګډ باغی باندې الله شکر خدا غی ود واعبص زما هدا درجه ضروری ده زګه دا دعا غواړم عبد الله المعذن رحمه الله تعالی ورته عرض کئ چې تاسو س مناسب غنې او خفقېګی نه ز دا پښتنه کول شم چې دا یو دعا د بار بار د غختلو وجس کې دی شی ارشاد ورته فرمای چې او وجا دا دادا چې ما رورو مشرورو هغه رو. په جمعات کې بلا تنخا بلا معاذي او د بلا د فیس او بغا د تنخانه ټول عمر اذان کړي وو خو چې کله د مړ کې دوه نو ماته اوازو کو جلار شو کور مسجد لګرال رواخل چې ما کور مسجد رواغستو او ما د خپل مشر ورته ورکړو نو لاسه قران باندې کې خود او ټول فیملی ته د خبروکا خلک چې وسوغه فاتکی ټول پراجم شي ای ټول فیملی ته د خبروکا چې اي خلکو فیملی تاسو دا واورې او گواشه پدې باندې چ قران کې سدي زداغينه انکار کوم اعوذ بالله او زه عيساي کېګم وشه موږ خبره ترې کولې او عيساي د دنیا نه لاړو ایمان دولت اعوذ بالله واپس الله پاک واسټو بیا وايي چې کلمہ دویم رور رو. نو دویم رور رو هم دیش کالا ز بجومات کې بلا معذ او بلا تنخا دیش کالا د اذانو کو کوش دې کلمړ کې دوه اوم پوم دې حال کې مرشو چاغه هم د الله تبارک وتعالى دغه پاک دین اسلام نه انکار وک او عیسائی او نصرانی دغه دنیا نه لاړو ز په دې باندې یاريږم چې حسنه چې مان الله تبارک وتعالى چرتا ایمان سلب نکي ایمان نه نو نخلی بیا عبد الله المعاذن رحمه الله تعالی ورتا ارشاد فرمایلو چې جناب والا ايداسه سه عمل کې دي شي دغې کسه دغې کسه دغې تاسو دواړو لرونو تاسو دواړو لرونو دغه ایمان دغه دنیا نه د تلو په وخت کې زایع شو الله پاک تواغستو نو ورته چې او یو داو چې اا دوی با د بیګیرو چې کوم علاقه اندي دغه سره به اشنايي او تعلوقات دغه سره زیاتو په دې بنیاد باندې الله پاک دغې نه ایمان واغ سوال اعوذ بالله ثم اعوذ بالله نو د دې د وژنې ځې چې سوال کوم جړا کوم فریاد کوم چرابه کریمه ایمان د استایو نور دې چې د مون پسینو کې زموږ پسړنو کې پروت ده چې ممکن ده چې دا واپس مون نه واخلې خو په هر حال زکه علما لیکي چې انسان کا هر سوم رحم نیکمل شي نو انسان اخرت چې کومه فیصله ده دغه د انسان د اخر وقته صدی هغه په حق له باندي به ومغشاندی دی د دې بجنه دوستان او علما دا هم لیکي لکه څنګه امام غزالي صاحب لیکي پروګرام چونکو اختتام طرف ته روان دی دا خبره به کی ز ضرور اره سکو ما زماصومره خین دی دی او زماصومره بیګان دی معنی مشران دی زمانه کشران دی دا خبره درسره ضرورو او لیکي امام غزالي رحمت الله تعالی له لیکي یو کس او هغه مړ کېدو او دمرک په وخت کې چې چون کې فیملی کا سن راجمه شول او سنت طریقه مومدادا شمړی لبا تلقین د کليمه ورکه یعنی ځان سره په کليمه وای لا اله الا الله لا اله الا الله یشهد الله الا اله الا الله یشهد الله الا اله الا الله مړی تبن وای چې کليمه وای چرته انکار ون کی بته ځان سره وای الله پاک خوش نصیبی دی بنده الله پاک طرف نن واغ مړی په خوله باندي او مخ وختمر کې کلمه جاری شي لوچکله کلمه ورته کسانو ویلا نو هغه داسې ویچې تناتن تن تناتن امام غزالي سبلي کې چې تناتن تن تناتن نو د الفاظ په کلمه په زبان د داخل کتابون د الفاظم داسې کلی دي علما لي کې چې د به غانه بجان زیات اوريدي یعنی بس هر وخت په دا وایم چې لکه څنګه زمونږه هر وخت هاندفري په هوک کې بلوټوډ په هوک کې په ګاډي کې ناس یو غانې বজانی او په کمره کې ناس یو غانې বজانی او کچره د خپل موبایل را کولا وکوا ګیلری ته لاړ شو یا مثال ویډیو غانو ته لاړ شو او یا تیر په تیرا باندې بزداوه مچ ټیک ټاک ته مونږ لاړ شو نو زمونږه څ حالت کیفیت ته امام غزالي علی رحم ارشاد فرمای چې دا کس په داسې حال کې مرشو په داسې حال کې مرشو چې دا آغا په ژوند باندې ګانې بجانوي او د کلمې په ځای باندې غانو بجانو په حالت کې مرشو او د دې دنیا نه لاړو د دې ورځې نه دوستانو کچری مونږ دا خبره په شدو مد باندې وایو چې کچری مونږه موبایل د غانو نه ډک زمونږه ټي وي درامي یا زمونږه سومرا ټیک ټاک او زمونږه د نوچ کم سیزون دي او یا فیسبوک مونږه فیسبوک کو نو بچو اڑو نو لان دے گانا یا سسر رازی نو دوستانو بیا داسه حال راشی نازو بالله چې علما لیک امام غزالی سے پدے باندي علما او اقوال ذکر کړی دي چې کوم انسان په دنیا کې د سسر شوق ساتي د روايات او پتنازور کې عمر غسیزونه په مرگ په وخت کې ورته حاضر کړي شي چې شوق څنګه وی په خله باندې به غسیز جاری وي د دې وجنه دوستانو د ایمان حفاظت ضروری دی او د ایمان د حفاظت لپاره چې کوم نور اسباب دي کم سيزونه دي ان شاء الله دا سه په بل موکه باندې به با. هغه سيزونه هم ذکر کو الله کریم خالق کائنات ته مستاس ایمان حفاظت فرمایي سه خبره او شوې په دې باندې مالا ټول اوريدونکو لا ټول سامعین الله عمل کو توفيق نصیب فرمایي وا اخر و دعوانا ان الحمد لله رب العالمين